قدرمنو عزتمنو تاسې دا واقعه ښه په غور سره واورئ. څومره عبرت او نصیحت په دې کې پروت دی، په خاصه توګه د هغه چا دپاره چې هغه د اولادونو بندش کوي په دې خاطر چې زه دومره څه نه لرم چې په دې باندې خرج او مصرف وکړم. ځکه زموږ څه پوښتنې کوي، مولوي صاحب زما اولادونه ډېر دي، زه پالنه نسم کولی، دومره څه نه لرم چې زه په دې باندې خرچ وکړم، زه دا ضایع کړم څنګه دی. داسې ډېرې پوښتنې موږ له راځي. نو تاسې دا واورئ چې په دې واقعه کې څومره عبرت دی. واقعه داسې ده، پرون مې ولیدله چې یو ملازم یو ورځ خپل کار ته نه ولاړی، غرازري یې وکړله. نو هغه د ځای مالک یا د دکان یا د کمپنۍ د فیکټري مالک دا سوچ وکړي چې ته راسه د ده تنخوا لږ ور زیاته که، کیدی سي دی بیا په پابندي سره دا کار وکړي، د دا کار سره نوره مینه محبت پیدا سي. نو بل رسیدی رالی تنخوا ور زیاته کړله چې د سبا وروسته ستا دومره تنخوا وي. بیا څو وخت داسې کار روانو یوه ورځ بله ورځ بیا هغه غرازر سو. هغه مالک یې دا سوچ وکړي چې پیسې مې تنخوا مې هم ور زیاته کړه، دی بیا غرازري کړي. نو بله ورځ چې ورغلی هغه څومره تنخوا چې ور زیاته کړې وه هغه یې ور کمه کړله، ورته وویل چې بس ستا دومره تنخوا به برته کمه. نه د اول د تنخوا پر زیاتوب خوشحالي ښکاره کړې وله، نه نن د تنخوا پر کمېدو خوابدي ښکاره کړه. هغه مالک پوښتنه ځینې وکړه چې هغه ورځ مې در زیاته کړله تا هېڅ خوشحالي نه کړه ښکاره، او نن مې در کمه کړه هېڅ خوابدي دې نه کړه ښکاره. ده په جواب کې ورته وویله په هغه ورځ زما زوی پیدا سوی، زه د هغه په علاجو په دې باندې اخته وم، نو چې تا را زیاته کړله ما دا وګڼل چې ودې زوی مې راغلی خپله روزي یې ورسره راوړه، او نن چې تا را کمه کړه زه غرازر په دې وم چې زما مور وفات سوی، نو چې تا را کمه کړله ما ویل چې مور مې وفات سوله هغه روزي یې د کمه سوله، نو ځکه مې هېڅ خوابدیا نه کړه ښکاره. نو زه د هغه رزق په خاطر د هغه روزي په خاطر ولې پریشان رسمه کوم چې الله پر خپله ذمه باندې اخیستی. نو عزتمنو په دې کې څومره عبرت دی. والسلام.